بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم دي سولي دي ورزيني ورقمي بولي وربندي بولي دي عملياتو دي توتريخوالي دي كمولو وني بولي طول زوانانو افغانانو مظلوم افغانانو ته نه واځي مبارکي وایم بلکې په دې خوشحالي کې ورسره شریک یم دا یو ډیر ستر بدلون ده کومنګ د یوشتمې پیړۍ سیاسي تاریخ لولو دا تاریخ د یوشتمې پیړۍ یو ځل بیا افغانان هغه تهداب دي او نړۍ بدلی بوش سکله افغانستان ته په جګړې راته د ته ورلد آرډر وای د نړۍ د نظام ترتیب یا تنظیم دا کارټر ایخیو په 1979 کې کله چې هغه سړه جګړه بل اخره په افغانستان کې د ګرمو سنگرونو د ملاتړ لپاره راکته کیږي د بوش پلار یې خو د خلیج په جګړه کې او د بوش زوی بیا لسره کې خو د کله چې د افغان وژنې جګړه پیل کړه په 2001 کې کته چې ویناګانې وګوري تاریخ ولولي کتابونه ولولي د جګړې ته د نړیوالې ترهګرۍ په ضد جګړې بلل کېدله ټولې نړۍ باندې بوش غږ وکړ یا بل ترهګرو سره درېږئ یا بل ما سره درېږئ نو نړۍ بلکم لوری بلکم انتخاب نه درلوده یا به د امریکا سره درېدله یا به د ترهګرو سره درېدله مګر هم تاسې ولیدله چې په 1300 کلو کې دا جګړه د ډیورن له کرښې څخه وانه وکړه ټوله نړۍ راغله یوازې د ډیورن د کرښې په اوږدو کې کورونه قومونه جماعتونه مکتبونه ښوونځي دا یې بمبار کړل دا یې وویشتل دا جګړه دومره ترخه شوه چې د بمونو مور پکې استفاده ترېنه وشوه د هغه نه ګټه پورته شوه د بمونو مور د اتومي وسلې څخه وروسته چې امریکې په هیروشیما باندې ناګاساکي باندې په جاپان باندې وغورځول د هغو څخه وروسته تر ټولو ستر بم د بمونو مور ده د بمونو مور یې په موږ باندې وغورځوله مګر هم نړیواله ترهګرۍ جګړه د موږ له وجوده وانه وکړه امریکا چې په کوم نړیوال ترهګر پسې راغلی و هغه یې بټآباد کې پیدا شي مګر هم کله هم نه د موږ حکومت نه موږ او نه نړۍ نه اسلام آباد بمبار کړه نه کراچۍ بمبار کړه نه هیرامنډۍ بمبار کړه نه ټیکسلا بمبار کړه روزګان بمبار شي کونړ بمبار شي حتی وزیرستانونه بمبار شو هغه الوتکې چې له خوست نه بالوتلې هغه الوتکې چې له بګرام نه بالوتلې له قندار نه بالوتلې هغوی به واڼه بمباراوو اعظم ورسک پرې بمباراوو میرامشاه پرې بمباروله پنډۍ نه بمباروله ټیکسلا یې نه بمباروله فیصل آباد یې نه بمبارو نو نن دا ډیره د خوشحالۍ ورځ ده چې موږ د دې جګړې ټغر دا راټولوو د دې تر څنګ موږ یو بل بدلون ته هم لاره هواروو هغه بدلون چې په نسلونو کې رامنځته شوی چا چې د جګړې قومنداني د طالبانو په لیکه کې درلودل او چا چې د جګړې قومنداني په 1920 کلونو کې په مختلفو لورو کې درلودله هغه 16 کلن دي 21 کلن دي هغوی د بدلون تومنه انرژي او ځواک نه لري د بدلون تومنه انرژي او ځواک د ځوانان دي تاسې وګورئ په ملي اردو کې ملي پولیسو کې ملي امنیت کې او د طالبانو په لیکه کې څوک چې جنګېږي ټول ځوانان دي که اوس له دې فرصت نه څوک استفاده هم کوي هغه به ځوان کوي که دې فرصت ته څوک جهت هم ورکوي هغه به ځوان ورکوي که دې فرصت تر ټولو نه ستر بلندوی قومندان هغه هم ټاکل کېږي باید ځوان وټاکل شي په انګلیسي کې یو پرواني حالت کې یو حالت دغه ته وایي کمفرټ زون هغه د راحت فضا او سیمه چاپیریال ځوانان باید خپله د راحت د چاپیریال څخه ووځي موږ نن سهار وختي د زاخلوال دوی صاحب په کور کې غونډه درلودله موږ غواړو چې په راتلونکو 2-3 ورځو کې 4-5 ولایتونو ته یو کاروان د سولې کاروان جوړ کړو نو هلته ځینې مشرانو هغې ویره درلودله ویلې چې طالبانو ویلي دي چې موږ سیمو ته به څوک نه راځي حکومت هم کېدای شي ستونزه دا د راحت سیمه ده د تا خلک نن نه وځي دغه سرحدات یا دغه بارډرونه دغه خلک نه ماته یې سیوغي دی ویری او د ډار څخه یوازې د سیمټي دیوالونو تر شا پټ په زری موټرو کې په خار کې ګرځي دا به موږ او تاسو ماتو ګاندی وای کوم بدلون سي ته غواړي په نورو کې راولي باید اولی په ځان کې راولي که ځان کې د بدلون راوسته نړۍ در سره بلی که زه د پولیسو د چوکۍ سره ودرېدم عکس مې واخیسته او مې ویلې چې دن تا تاریخواله دلته نو او لمدي چوکۍ سره لاړم د طالب په سیمه کې هلته ودرېدم عکس مې واخیسته نو ما یو تاریخ جوړ کړ ما یو فرصت
خپل ک ما یو پیغام نړۍ ته ورکړ چې په وو ورځو کې مونږ افغانان سي په یو لوري کې نو مونږ په دواړو لورو کې وګرځېدل مونږ ترمنځ تاوتریخوالی نشته تاسو د نړیوالې ترهګرۍ کومه جګړه پیل کړي هغه د مونږ له کرخو څخه د مونږ له سرحدونو څخه واړوي هغه په فرانکفورت کې وکړي چیرته سي د القاعدې کسان روزل شوي له غزې نه الوتکې پورته کړي وي هغه لاړ شي په لندن کې وکړي چیرته سي دغه ترهګر پالل کېدل زده کړې کولې هغه په بټ آباد او په فیصل آباد او لاهور او کراچۍ کې وکړي چیرته سي د دوی پټنځایونه د دوی روزنځایونه دي که دا پیغام مونږ ورنکو مونږ نشو کولی له دې فرصت څخه استفاده وکړو په دې اوو ورځو کې کیدای شي د سولې دښمنان هغې یو په بل بریدونه وکړي دا اوس په خواله رسنیو کې د مزار څخه داسې خبرونه خپرل کیږي چې هلته ماښام جګړه شوې ده دغه خبرونو ته بیا دوی لاره هواروي دا پراخۍ دا غټۍ د ورستیو کې به بهرنیانو موږ نه پوښتنه کوله چې تاسې محصلین په پانتون کې د طالبانو له راتګ نه ویره لري نو ځواب دې مونږ ورته دا وسې ما محصلین خو شل کلن دویست کلن اتلس کلن دي دوی خو د تا په دې جګړه کې رالوی شوي څومره رسنۍ سوي په دې اتلسو کلو کې دوی طالب ترهګر طالب د پنجاب ګوډاګۍ جګړه د ترهګرۍ په خلاف جګړه د افغانستان د خپلواکۍ جګړه د افغانستان د ازادۍ بیانوله تاسې نن د افغانستان سفیر ولیده زاخلوال صاحب تاسې خبرې واورېدلې تاسې شاهدان یاستئ د دې وطن د مالیې وزیرو دی وایي چې مونږ اشغال یو تاسې واورېدلې خبرې ده ویلې چې مونږ هلته اشغال شوي یو بهرنیان باید ووځي ده ویلې چې مونږ د بهرنیانو د وتلو نه وروسته ازادېږو خپلواکېږو دا د افغانستان تر ټولو نه لوړ رتبه کس پاتې شوی نه دا اوس یې دلته د وینا وکړله قدرمن لیدونکي اورېدونکي د په یوټیوب کې بیرته بیا له سره دا وینا واوري ده وویلې چې دلته بهرنیان راغلي دي مونږ اشغال کړي یو مونږ یې نیولي یو مونږ باید ازادي ترلاسه کړو بهرنیان باید ووځي اوله خبره د بهرنیانو د وتلو وه کله چې ته اتلس کاله شل کاله وروسته وطن خوري د وطن د ټولو شتو د دې حکومت او دولت او د بهرنیانو له ټولو زیرمو څخه ګټه پورته کوي او بیا وروسته سوچ کوي چې نه دا خو ناروا وه په دې کې ستونزه وه دلته مونږ اشغال شوي یو دلته پردي راغلي وو نو هغه کس چې هغه په ځان پورې بم تړلی هغه کس چې هغه وسله راخیستې هغه کس چې هغه جګړه کړې ده هغه کس چې هغه سنګر نیولی ده دغه په مخالفت کې ته کوم جواز پیدا کوي چې هغه ته پنجاپۍ وایي هغه ته ګوډاګۍ وایي هغه ته پردی وایي بېګا یوې رسنۍ سره د ما مرکه وه ماته ویلې چې طالبان د پاکستان او د ایران ګوډاګیان دي راځئ یوه دقه دا ومنو نو که پاکستان او ایران 50 ملکونه 50 ملکونه چې دلته راغلي دا ماتولی شي نو بیا ولې مونږ د نړیوالې ترهګرۍ په خلاف د جګړې لپاره دومره قوتونه رابلل خو ایران او پاکستان هم رابللي وو هم به م ځان ساتلی وو هم به م دومره وژل کېدونو هم به دومره بمبار نه وو مونږ وایو زبرځواک په نړۍ کې څوک ده امریکا صحیح ده که نه امریکا له مونږ سره ولاړه ده او تر ټولو نه مات ګوډ ضعیفه هیواد په دې سیمه کې څوک ده ایران سي نه دوا په چا خرڅولی شي نه دوا له چا اخیستی شي نه تیل په چا خرڅولی شي نه تیل ترې نه اخیستلی نه یې ویزه څوک مني نه یې پاسپورټ څوک مني ایران د طالب ملاتړ کوي هغه هرات نیسي هغه نیمروز نیسي هغه د سلما د بند مخنیوی کوي خو زبرځواک د ما تر څنګ ولاړ د میلیاردونه ډالر ما ته راکوي زه یو عسکر ته دومره روحیه نشم ورکولی چې هغه له پوستي ووځي هغه جګړه وکړي زه یو جنرال ته دومره روحیه نشم ورکولی چې هغه په کابل کې په زرې نه په عادي موټر کې وګرځي زه ولسمشر داسې نسم تشویق کولی چې د ماښام نه وروسته لارې مه بندوه د ارک تاسې کابل کې ګورئ ماښام چې سي د ارک شاوخوا ټولې لارې بندې سي پلي محمود خان ټوله سیمه بنده سي ولې مطلب یې دا ده که په دې شپه کې د ارګ د چاردیوالۍ نه یې خواته هر څوک تباه کېږي ورانېږي چپه کېږي وژل کېږي د ما یې پیسې زه دې ژوندی یم پهلوان چې تور است زنده خوش است اوس د سولې غږ شوی د سولې په غږ کې د مکې فتحه تر ټولو نه ښه پیغام لري د مکې په فتحه کې پیغمبر علیه السلام حکم وکړ وایي هر هغه څوک چې د الله کور ته چې کعبه وه هر هغه څوک چې د الله کور ته ننوتله او هر هغه څوک چې د ابوسفیان کور ته ننوتله هغه په امن کې دي هدف یې څه شی وو ابو سفیان هغه کس وو چې د مشرکینو قومندان و او د دې خواته د مسلمانانو قومندان پیغمبر علیه السلام د الله کور او د ابو سفیان کور دی دواړه یو ځای کوي په یو ارزښت ورته قایلېږي مطلب څه شی ده پکې بخل دي زغمل دي یو د بل منل دي مونږ په طالبانو باندې غږ کوو مونږ په افغان حکومت باندې غږ کوو مونږ په هغو چارواکو په هغو قومندانانو په هغو وسلوالو باندې غږ کوو چې له طالب سره په سنګر کې جنګیږي مقابله یې کوي چې نن او د نن څخه وروسته په راتلونکو اوو ورځو کې او د اوو ورځو څخه وروسته د تل لپاره دوی د پیغمبر علیه السلام دا سنت راژوندی کړي خپل مخالف قومندان د هغه کور د هغه سیمه د هغه پټۍ د هغه کرونده د هغه کوڅه هغه د امن کوڅه وګرځي هغه د امن کور وګرځي هغه د امن پټۍ وګرځي هغه سیمه د امن
د کور او د امن د ځای په نامه باندې اعلان کړي، تر څو موږ وکولای شو هغه بدلون سي په بل چا کې غواړو راولو، هغه بدلون په ځان کې راولو. د ګالتونګ په نامه دا وروستۍ خبره، د ګالتونګ په نامه یو ډېر مشهور عالم د هغه سوله او جګړه تعریفوي. هغه د سولې لپاره دوه نمونه ږدي، یو وایي منفي سوله ده، یو وایي مثبت سوله ده. منفي سوله هغه سوله ده چې ته د مقابل لوري سره جوړجاړی کوي، هوکړلیک ورسره لاسلیک کوي، مګر کله چې هغه کابل ته راننوځي، هغه چې کله یې تاسیمې ته راځي، د تاوتریخوالي مخالفتونه هغه موجود دي. تاسو وګورئ موږ له طالبانو سره سوله کوو، مګر د موږ د طالبانو ترمنځ په دریځونو کې ډېر زیات تفاوتونه موجود دي. د طالبانو غوښتنو کې ډېر زیات تفاوتونه، دلته ډېر زیات تفاوت دا به لس کله، پنځلس کله، شل کله دا تفاوتونه موجود دي. موږ په منفي سوله کې ژوند کوو. مثبت سوله هغه سوله ده چې هیڅ لوری او هیڅ کم قوت د سولې په خلاف موجود نه وي. د دې لپاره چې موږ منفي سوله په مثبته سوله باندې بدل کړو، موږ باید د سولې کلتور خپل کړو. د سولې کلتور همدا ده چې په رسنیو کې، په فیسبوکونو کې، په ټویټرونو کې د نن څخه وروسته باید څوک یو بل ته ښکنځله ونه لیکي. موږ باید چاته پنجاپۍ او چاته ټرمپکۍ او چاته ټامۍ دا ونه وایو. موږ یو د بل د زغملو لپاره کلمات بدل کړو. موږ یو بل باندې د ورورولۍ غږ وکړو. موږ یو بل ومنو، یو بل ته غېږ ورکړو. موږ پرې نه ږدو چې موږ تاسې په دې باندې باید باوري اوسېږئ چې ایران، پاکستان، پنجاب د پښتنو په نامه باندې فیسبوکي اکاونټونه، ټویټري اکاونټونه جوړ کړي دي. ځای ورته کابل ورکړی، لغمان، بغلان یې ورکړی، او موږ ته کنځلې کوي، یو بل ته کنځلو، او له همدې رواني جګړې څخه استفاده کوي تر څو سوله کمزوري کړي. دې ته مو ډېر زیات پام وي. ډېره زیاته مننه.